سلامونه ملګرو په پاکستان کې د لږ وخت نه د نوو صوبو د جوړولو خبره رامنځته شوې ده او پرون وزیر داخله محسن نقوي خو تر دې پورې وویل چې د پاکستان موجوده سیستم چې دی نو دا بالکل کولیپس شوی دی یعنې که نوي انتظامي یونټس او صوبې جوړې نشي نو دا سیستم د چلېدو نه دی. اوس دې ځای کې اول له ټولو نه غټ سوال دا پیدا کېږي چې نوي صوبې ولې وجوهات یې څه دي، لکه ضرورتونه څه دي د نوي صوبې د جوړولو. او دویمه بیا دا خبره ده چې دا جوړیږي نو عیني طریقې کار یې څه دی. نو لومړی خبره اول دا ده چې پس منظر یې داسې دی چې د نن نه 15-14 کاله مخکې چې کله د پیپل پارټۍ حکومت و، ګیلاني وزیر اعظم او زرداري صدر و، نو په هغه دور کې د جمهوریت لپاره د صوبایي خودمختارۍ لپاره هغوی څه ګامونه پورته کړل او ډېر ښه ګامونه یې پورته کړي دي. د هغې موږ اپریشیټ کوو. هغه هغې کې یو دا و چې په 2009 کې د NFC ایوارډ اناونس شو او په هغې کې د مرکز حصه په هغه د ټیکس کمې پیسې چې د مرکز او د صوبو منځ کې تقسیمیږي، د مرکز حصه پکې لږه کمه کړې شوه، د صوبو حصه پکې سیوا کړې شوه. خو په هغې کې دا خبره ورسره وه چې صوبو له چې موږ کله دغه پیسې ورکو نو صوبې به دا ځان سره نه کېدي، بلکې دی به چې کوم دی نه یو نوی NFC جاري کوي او هغه NFC به چې کوم دی نه داسې وي چې هغې کې به دی چې کوم دی نه دغه فنډ چې دی نو دا به دی ډسټرکټس له ورکوي، ضلعو له به یې ورکوي، لکه فردر به د دې تقسیم کېږي. خو صوبو تر اوسه پورې په دې تېرو 14-15 کالو کې داسې نه دي کړي. چې داسې نه دي کړي نو نن د هغې د وجې نه پاکستان داسې مسلې سره مخ شوی دی چې مرکز سره پیسې کمي او صوبو سره چې کوم دی نه پیسې سیوا دي، صوبې مالدارې دي او صوبې چې کوم دي نو صوبې بیا ټولې پیسې په خپله خوښه باندې لګوي، د MPs او صوبایي حکومت خو ډسټرکټس لا هېڅ نه ورکوي. نو یو خدا خبره ده چې ډسټرکټ ګورنمنټ د هغې د وجې نه کمزوري شو، لوکل ګورنمنټ او صوبایي حکومت ډېر مضبوط شو. دویمه چې کوم دی نه کومه خبره ده هغه 18 ترمیم دی چې په 2010 کې کله 18 ترمیم پاس شو او د هغې ترمیم په نتیجه کې تقریبا 100 پورې وزارتونه او محکمې د مرکز نه وشو کولی شو او صوبو ته ورکړی شو. دا صوبایي خودمختاري وه، پراوینشل اټانومي ورته وایي، لکه صوبایي حکومت سره لږ ډېر اختیار راغی، اوس ډېر طاقت ورسره راغی. نو دا دوه چې کوم دي نه دا داسې خبرې وې چې دې سره صوبایي حکومتونه مضبوط شو. نو چې مضبوط شو نو اوس د هغې نتیجه دا راوتې ده چې دی وایي چې دا دومره مضبوط صوبایي حکومتونه چې دي نو یو خو دا مسله ده، دا لکه په مرکز ته اوس چې کوم دی نه ښه نه ښکاري. دویمه دا چې کومه خبره ده هغه دا ده چې لکه اوس بلوچستان دی، نه بلوچستان د پاکستان نیمه رقبه نیمه علاقه ده، لکه 43% جوړېږي که نه، نو 43% دا ډېر دي. لکه د دې نه تاسو اندازه ولګوئ چې د بلوچستان صرف یو ضلع چې هغې چې کومه ده نه د هغې رقبه ده 40 مربع کیلومتره، 40 مربع کیلومتره څومره وي د پښتونخوا تقریبا نیمه. نو بلوچستان دومره لوی دی. اوس دغه دومره لوی بلوچستان چې نن پکې چې کوم لکه هغه امن او امان پکې غټه مسله ده، نو د دې د وجې نه د یو وزیر اعلی د یو حکومت لپاره د دې دومره لوی صوبې نظام چلول ګرانه ده. نو په کار ده چې دا تقسیم شي. دغه شان پنجاب د آبادۍ ریاست سره د پاکستان د نیمې نه سیوا آبادي لري، په کار ده چې هغه هم تقسیم شي. نو بیا دغه شان چې دا دواړه صوبې تقسیمیږي نو خامخا پښتونخوا او سند ورسره هم تقسیمیږي. نو د دې اډمنسټریټیو ډیویژن په کار دی، دا په نورو ملکونو کې هم کېږي. زموږ د پاکستان نه کمې رقبې والا ملکونه لکه افغانستان د پاکستان نه کمه رقبه لري، د 150 د پاسه صوبې دي پکې، او په سعودي عربو کې د 14 د صوبې دي. دغه شان نور ملکونه هم نو که دا نوې صوبې جوړې شي څنګه چې هندوستان کې د ازادۍ نه پس وخت جوړې شوي دي، لکه د انډیا پنجاب چې دی هغه نن سبا په 3 صوبو کې تقسیم دی که نه، او د پاکستان پنجاب د هغې نه لوی دی، له هغه شان یو صوبه ده. نو داسې نه ده په کار. نو په کار ده چې دا جوړ شي، داسې بده خبره نه ده. خو اوس د دې طریقې کار څه دی؟ نو د دې طریقې کار دا دی چې کومه صوبه ته د هغې جیوګرافیکل باونډریز چې کوم دی نه چیړې، په هغې کې رد و بدل کې جغرافیه د هغې چیړې د هغې کې رد و بدل کې، نو د هغې لپاره دا خبره ضروري ده چې هغه صوبایي اسمبلي به په 2/3 اکثریت سره د هغې په حق کې اوټ ورکوي، لکه هغه بل به په 2/3 اکثریت سره ټوټل میجارټي سره پاس کوي. نو چې کله د هغې نه پاس شي، لکه څنګه چې اوس د پښتونخوا د قبایلي علاقې د پښتونخوا حصه جوړېده، نو د پښتونخوا اسمبلی دغه بل پاس کړو او بیا د هغې نه پس مرکزي چې کوم پارلمان نه پارلمنټ دی هغې هم پاس کړو. نو څه به کېږي؟ یو به دغه صوبایي اسمبلي چې ده هغه به را پاس کوي، لکه څنګه چې دوی وایي چې په سند کې چې کوم دی نو رورل سند او اربن سند دا به 2 صوبې شي. چې دا 2 صوبې شي نو دا به صوبایي اسمبلي پاس کوي د پیپل پارټۍ چې هلته اکثریت دی او پیپل پارټي دغه نه غواړي. نو دا یوه غټه مسله لکه یو رکاوټ دی که هغه صوبایي حکومت او صوبایي اسمبلي غواړي نه الې. دویمه چې کوم دی چې بیا کله هلته نه پاس شي بیا به چې قومي اسمبلي کومه ده، نو په قومي اسمبلی کې ټوټل میجارټي حاصلول دا هم اسانه خبره نه وي، ځکه چې ډېرې پارټۍ پکې بیا به دی دغې سره پاس کوي. د دواړو ځایونو چې پاس شي د صدر دستخط سره دغه ترمیم وشي او په داسې طریقې سره به هم نوې صوبې جوړېږي. عیني طریقې کار هم دغه دی، هېڅوک چې کوم دی په دې کې اخوا دېخوا نور نشي کولی. امید دی د ویډیو نه به زده کړه کړي. بلې ویډیو کې بلې موضوع سره د لوی الله په امان.